رومیان ګوري پالونه غورځوي او لری لری مثالونه غورځوي او حجی بده مچی مار په سترګو روغ دی او تش ټنډو کې ته جالونه غورځوي او دخل نشي د موسی او په امسا باندې او کافرانو ته ډالونه غورځوي او کم نصیبه د کیکره په ګل نازېږي او د چمن اصلي ګلونه غورځوي کم نصیبه د کیکره یا په ګل نازېږي د چمن اصلي ګلونه غورځوي دخل نشي د موسی په یاد سا باندې کافرانو ته ډالونه غورځوي د شاعر علی حیدر او د شاعر علی حیدر قصه شروع شوه او مست جونه دیوالونه غورځوي مستنا حلم دی خیال کوه دلبره مستنا حلم دی خیال کوه دلبره کې د قدم رو رو نشي د نظره مستنا حلم دی خیال کوه دلبره کې د قدم رو رو نشي د نظره مستنا حلم دی اے مهر نینګاری ډیر د رنځوران کړه نشي د تلاری وساته کنټرول کې خپل ځواني غوره وساته کنټرول کې خپل ځواني غوره یې د قدم رو رو نشي د نظره مستنا حلم دی خیال کوه دلبره مستنا حلم دی خیال کوه دلبره کې د قدم رو رو نشي د نظره تاو د حشقې دی دا د اوره ګرم څوک چې حشقان شي نه پېژنې شرم تاو د حشقې دی دا د اوره ګرم څوک چې حشقان شي نه پېژنې شرم وساته کنټرول کې خپل ځواني غوره وساته کنټرول کې خپل ځواني غوره کې د قدم رو رو نشي د نظره وساته کنټرول کې خپل صورت هي چاله چې ورنه کې سری شونډې ګبین وساته کنټرول کې خپل صورت هي چاله چې ورنه کې سری شونډې ګبین تعالی مناسب دی فرای علی حیدرا تاله مناسب دی خری علی حیدرا کې د قدم رو رو نشي د نظره ځوان میلاله تیر سات پس یارمان نغه نو دوران ځوان میلاله تیر سات پس یارمان نغه نو دوران ځوان میلاله هغه تیر سات کی یاد کما جړه پر یاد کما یو غمی کی راشي بل زی برباد کما ځان بسخات کما عشق فقیر کما او ډیر زهیر کما د جدای خبر د لوري د جانان لاغه نوې دوران عشق فقیر کما او ډیر زهیر کما د جدای خبر د لوري د جانان لاغه نوې دوران د جدای خبر چې راغه رنگ ټول شو غریب شم کور شو نن چې پیسې چا سره وی دا او کور شو د رنگ ټول شو لکه دخل ناشته دخل کو بیل ناشته تصور ځان سره کوي عمر ګران لاغه نوې دوران لکه دخل ناشته او دخل کو بیل بیل تصور ځان سره کوي عمر ګران لاغه نوې دوران ځوان میلاله تیر سات پس یارمان لاغه نوې دوران دولت چې راشي وسره همیشه شرط راشي پوره طاقت راشي طاقت ډیر مشه دولت ډیر مشه علی حیدر چې زروي سې د خپګان لاغه نوې دوران ځوان میلاله تیر سات پس یارمان لاغه نوې دوران.